बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन्ने टॉपिक बायोलॉजी के जमंगा दे वायरसेस नन बो बदे टॉपिक के मुंगा गुरु चे वायरसेस चीशे दे दा द कमी जबिटा के दे द वायरसेस चे दा गे शॉर्ट हिस्ट्री ब मुंगुरु चे दा संगा डिस्कवर शे वायरस वायरस चे दे द दी कैरेक्टर्स ब बिया मुंगा गुरु चे आया बदी की संग कैरेक्टर्स दी दा लिविंग थिंग्स दी का नॉन लिविंग थिंग के राजी दे او د مونږ بیا په کلاسیفیکیشن چې مونږ ویل نو په هغې کې به د مونږ ګورو چې په کلاسیفیکیشن سیستم کې شته او که نشته. نو نننی ټاپک زمونږ دا دی وایراسز. وایراسز چې دی دا د لیتینۍ ژبې ټکی دی، د لیتین ورډ نه چې دی دا ډیرایو شوی دی او هغه لیتین ورډ چې دی هغه دی وینم. دا د وینم نه ډیرایو شوی دی. اوس د وینم مطلب سره نه د وینم مطلب پوایزنس فلویډ. د وینم مطلب پوایزنس فلویډ. نو پوایزنس په اصل کې مونږ پوایزن چې د زهرو ته وایو نو هغه فلویډ د دې نه مطلب و چې هغه پوایزنس و زهریلو هغې به ډیزیز کاس کول، بیماریانې به یې کاس کولې. نو د دې نه بیا او د دې ډیفینیشن مونږ په داسې طریقه باندې وکړو چې viruses are acellular infectious particle which contain DNA or RNA enclosed in protein coat. viruses چې دی دا هغه acellular particle دی. نو اوس دا acellular پکې وایي ستا نه acellular چې دی دا هغې ته ویلی کېږي چې هغه د سیل لیول نه ښکته وي، د سیل نه نه وي راغلی، لکه یا دا څه مالیکیول راټول شوي د هغې نه رغ شوی یا څه کمپاونډ نه رغ شوی چې سیل یې نه وي رغ کړی، د سیل د لیول نه ښکته وي. نو دغې ته مونږ ایسیلولر ویلی شو یا ورته نان سیلولر ویلی شو. نو وایرسز چې دی دا ایسیلولر دي، انفیکشس دي. انفیکشس هغه دي چې بیماری کاس کوونکي دي. پارټیکل دي. اوس دا پارټیکل نو پارټیکل چې دی دا مونږه په ایټم چې کوم وړی وړی ذرې کېدلی شي دغې ته مونږه د ایټم نه ساري د میټر چې کوم ټولې وړې وړې ذرې د میټر هر یو چې مونږه وړه ذره واخلو هغې ته پارټیکل ویلی شي. نو دغه وایرسز چې دی دا ایسیلولر دي، انفیکشس پارټیکلز دي او دا بدې کې مشتملي بدې کې څه بدې کې ډي ان اے یا آر این اے پکې او دغه ډي ان اے او یا دا آر این اے چې دی نو دا انکلوز دي، دا بني په پروټین کوټ کې دا بن پروتي. اوس به مونږ ګورو ډسکوري به د دې ګورو چې آیا وایرسز چې دی دا څنګه ډسکور شي او دا مخې ته څنګه راغلی و. د ټولو نه اول چې دی لویس پاسچر چې دی دا یو ساینټسټ و او د سره نور هم ساینټسټ و په 1800 سنچري کې چې په دې کې 1800 کې چې دی نو د سره نور ساینټسټ و بیکټریالوجسټ و چې هغو به د بیکټیریا سټډي کوله او بیکټیریا چې کم انفیکشس یا کم ډیزیز کاس کوي نو دغه ډیزیز چې دی هغو به دا سټډي کول او دا به ډیمانسټریټ کول، دا به یې مخې ته راوړل. نو په اول کې دیو په دې باندې کار کوو نو د دیو مخې ته یو داسې پرابلمز رالو، داسې ډیزیز رالو چې هغه دیو سټډي کول هغه د بیکټیریا سره ریلیټډ نه و، هغه بیکټیریا نه و کاس کړي. نو دی چې دی دا یو نوی چلن چې دی دا ساینټسټ ته مخې ته راغی. نو دیو په دې باندې بیا کار کوو خو د یوناس کې یو بل ساینټسټو نو تر دې پورې د ساینټسټو چې دی په دې باندې کار کوو خو دا لا چا نه و معلوم کړي. بیا دغه شانتې په دې کې چې کوم ډیزیز راغلی و نو دغه ډیزیز چې دی په هغې کې لکه ټوبیکو میوزیک ډیزیز و، هغه دا هغه ډیزیز دی چې دا په تماکو کم بوټی چې دی دا په دې باندې په دې لیوز باندې راځي، په دې لیوز په دې پاڼه باندې راځي او دغه وایرس چې کله په دې باندې اټیک وکړي نو د دې دا پاڼې چې دی دا رینکل شي، دا داسې راماتې شي، راګونجې غونته کې شي، مړاوي شي او دغه زیړې شي. نو دغه شان ډیزیز دا پکې مخې ته راغی. نو دا یو ساینټسټ چې و دی بیا په 1892 کې دو په دې باندې ایکسپریمنټ وکړو او دغه پلانټ چې دی په کوم پلانټ باندې چې دی وایرس اټیک کړی یا کوم چې دغه ډیزیز لګېدلی نو دغه ډیزیز چې دی دغه ډیزیز والا پلانټ چې دی د دغه پلانټ نه دا لیپس راواغستل او د دې نه جوس ویستل.
اوس د یو داسې فلټر پیپر چې دی هغه تیار کړی، یو داسې فلټر یې تیار کړی چې دا جوس یې بیا له دغې فلټر نه پاس کړل، نو په دې کې چې کم بیکټیریا او نو هغه ټوټل بیکټیریا چې دی هغه به دې فلټر کې فلټر شول، لاندې چې دی دا جوس د دغې نه ووتل. نو د دې نه د بیا دغه وکړو، د بیا په دې باندې بل ایکسپریمنټ یې بل دا وکړو چې دغه جوس د راواغستل او یو هیلتي ټوبیکو پلانټ چې دی د هغه راواغسته او د هغې په لیپ باندې دغه جوس رب کړل، وایي مګلفیای به پورې کړل. نو کله چې دو په دې باندې دغه جوس پورې کړل نو د دغې جوس کې دغه وایرس پراته و، نو دغه وایرس چې دی نو د بیا په دې باندې اٹیک وکړو، په دغه هیلتي ټوبیکو پلانټ باندې اٹیک وکړو، پاغې کې انفیکشس چې دی نو انفیکشن یې پکې کاس کو، ډیزیز یې پکې کاس کو، او دغې نه د بیا دا خبره اغس کړه واغسته چې د بیکټیریا نه هم وړوکي پارټیکلز چې دی هغه شته چې هغه دا ډیزیز کاس کوي. بیا د دې نفس چې دی په 1900 کې دغه شانتې نور هم انیمل او پلانټ ډیزیز چې دی هغه مخې ته رالل، کم چې د وایرس د وجې نه کاس کېدل. نو بیا خلک چې دی په 1935 کې خلکو بیا به د وایرس کې انټرسټ واغستو چې دغه فیلډ کې لاړ شي او په دې باندې ریسرچ وکړي او په مخ کې لاړ شي او دا معلوم کړي چې آیا دا څنګه دی. نو بیا سټینلی یو ساینټسټ و چې په 1935 کې د وایرس سټرکچر چې دی د وایرس سټډي کو، نو د اول ځل دا په کمپاوند مایکروسکوپ کې سټډي کو. په کمپاوند مایکروسکوپ کې چې د اول ځل د دا ولیدو نو دا د یو سیلور کرسټل په شکل کې و، د یو سیلور کرسټل په شکل کې دا پروت و. اوس کرسټل او فری پارټیکل کې لږ فرق دی. پارټیکل چې دی دا د میټر که هر یو وړوکي ذره مونږ واخلو دغې ته پارټیکل ویلی کېږي، او کرسټل چې کله دا مونږ سر سټیټ کې واخلو وړوکي ذره نو دغې ته بیا کرسټل ویلی کېږي. نو دا په کرسټل فارم کې پروت و، او دو بیا له دې نه پس چې دی چې کله د الکترون مایکروسکوپ ډسکوریز وشو نو د سټینلی چې دی دا آیسولیټ کړو، د هاسټ نه آیسولیټ کړو، د سیل نه راوویستو او د بیا دا په الکترون مایکروسکوپ سره سټډي کو. نو کله چې د په الکترون مایکروسکوپ سره سټډي کو نو په دې کې دا ولیدل چې آیا دا د کرسټل په پام کې پروت دی او دا داسې ښکارېدل لکه ډیډ، دا مړ ښکارېدو. نو په دې باندې د بیا یو بل ایکسپریمنټ وکړو او په هغه ایکسپریمنټ کې د دغه کرسټل پام کم چې دا آیسولیټ کړو، کم چې د جدا کړو د هاسټ سیل نه راویسته و، نو دغه وایرس چې دی دغه کرسټل پام چې دی دا د واټر سره یو ځای کړل او د ټوبیکو پلانټ چې کوم لیوز دي په هغې باندې دا بیا رب کړل، په هغې باندې راخ کودل او دغه پلانټ دغه لیوز چې دی دا بیا ابزرو کړو. نو د چې په دغه کې ابزرویشن وکړو نو په هغې باندې دی بیا اکټیو شوی او په هغې باندې د بیا اټیک کړی او هغې ته بیا ډیزیز چې دی هغه کاس کړی و. نو د له دې نه بیا دا نتیجه اخذ کړه چې دا چې دی دا وایرسز چې دی نو دا لیوینګ تھنګز دي. کله چې په هاسټ سیل کې را دننه نو دا لیوینګ تھنګز دي، او کله چې دا د هاسټ نه بهاري د سیل نه هاسټ نه بهاري نو دا بیا نان لیوینګ دي، یا دا بیا به انیکټیو فارم کې، او چې کله دا هاسټ نور نوځي نو دا بیا اکټیو شي. نو دا هیسټري و زموږ سره د وایرسز هیسټري وه، نو شارټ هیسټري دا مونږ ووي. اوس به مونږ وایرسز ګورو چې آیا وایرسز چې دی دا لیوینګ تھنګز دي او که نان لیوینګ تھنګز دي، په کلاسیفیکیشن کې دا شته که نشته. نو وایرسز په کلاسیفیکیشن سیستم کې آیا شته که نشته؟ نو په کلاسیفیکیشن سیستم کې وایرسز نشته. وایرسز چې دی دا د لیوینګ او نان لیوینګ تھنګز په بارډر لاین باندې په منځ باندې دا پراته دي. نو د دې وجې نه دا پراته دي ځکه چې په وایرسز چې دی په وایرس کې چې دی نو بدی کې لیوینګ کریکټر هم دي او نان لیوینګ کریکټرز پکې هم دي. نو اوس لیوینګ کریکټر بدی کې دا دي
چې کله د هاست ته وردن نشو، هاست چې د سیلز ته وردن نشو، نو بدی کې د بیا اکټیو شي. چې د اکټیو شي نو د دغه هاست چې کم میټابالیزم کیږي او هغه کې چې کم انرژي و غیره تیاریږي، نو د دغه میټابالیزم استعمالي او خپل لغه انرژي ارسه د هغې نه حاصلوي. اوس په دې کې د اکټیو شو، نو چې کله د اکټیو شو نو په دې کې کم پروسس چې دی کیږي لکه ریپروډیوسینګ پکې کیږي، ریپروډیوس کوي د ځان په شانتې نور چې دی د ریپروډکشن پکې کوي، نو آر این اے او ډي این اے دا پکې هم پروت دي. نو لیوینګ کرکټر د دې داري چې بدی کې به ډي این اے یا به پکې آر این اے. اوس بلې دواړو کې په بدی کې یو پروت دي، یا به پکې ډي این اے پروت دي یا به پکې آر این اے پروت دي. دواړه به پکې په یو کې نشي کېدی، په یو وایرس کې یا به پکې ډي این اے او یا به پکې آر این اے. نو دا یو کرکټر شو او دا کرکټر چې دا د لیوینګ تھنګ کرکټر دی. لیوینګ تھنګ کې دا خصوصیات دي چې په هغې کې به ډي این اے یا به پکې آر این اے. نو دا یو کرکټر د لیوینګ تھنګ شو. بل کرکټر د لیوینګ تھنګ هغه دا دی چې د ریپروډکشن کوي، نور ریپروډیوس کوي د ځان په شانتې، نور وایرسز چې دی هغه تیاروي. نو دام د لیوینګ تھنګ کرکټر دی، نو دای بل د لیوینګ تھنګ کرکټر شو. اوس دای لیوینګ تھنګ کرکټر وو او په دې کې چې د نان لیوینګ تھنګ کرکټرز پکې هم دي. نو نان لیوینګ تھنګ کرکټرز دا دي چې د کرسټل په پام کې دی. اوس د کرسټل دی د ذرې په پام کې دی، د سالډ وړوکي پارټیکل په پام کې پروت دی. نو دای د نان لیوینګ تھنګ کرکټر شو. بل د نان لیوینګ تھنګ کرکټر ادارے مین کرکټر دار چې دا ای سیلولر دی، نان سیلولر دی. نان سیلولر یا ای سیلولر دغه ته ویل کېږي چې دا د سیل لیول نه لاندې دی، د سیل نه دی رخ شوی. نو دا چې دی دا بل د نان لیوینګ تھنګ کرکټر شو. اوس بل دا دی د نان لیوینګ تھنګ کرکټر چې دی ریسپایریشن نه کوي، د ایکسکریشن نه کوي، نه ریسپیریشن کوي او نه ایکسکریشن کوي. نو دا د نان لیوینګ کرکټر دی چې د نه ساه اخلي، اکسیجن انټیک او کاربن ډای اکساید آوټ بهر طرف ایستل دا د نه کوي. دغه شانتې ایکسکریشن هم نه کوي، لکه سویسټ میټیریل په باډۍ کې بهر ته ایکسکریټ کول، نو دغه د نه کوي. نو د دې وجې نه د دې چې دا نان لیوینګ کرکټرز او لیوینګ تھنګ کرکټرز د دې په وجه باندې د چې د په کلاسیفیکیشن سیستم کې نه دی انکلوډ شوی، خو د په باډر لاین باندې فروت دی. د لیوینګ تھنګ او د نان لیوینګ تھنګ په باډر لاین باندې د فروت دی. اوس د وایرسز چې دی د دې سایز دی، نو د وایرس سایز چې دی هغه ډیر زیات سمال دی، دا په نینو میټر کې دی. د وایرس سایز چې دی دا د 10 نینو میټر نه واخله او د 45 نینو میټر پورې. اوس د دا سایز چې دی دا ډیر زیات وړوکی دی د بیکټیریا نه. او بل وایرسز چې دی د دې بیا سټرکچر دی. د وایرسز سټرکچر څنګه دی یا د دې پام څنګه دی، شیپ څنګه دی. نو وایرسز چې دی دا کومګه د مارفالوجي په بیس باندې واخلو، نو د مارفالوجي په بیس باندې د دې درې ټایپس دي، درې قسمه د مارفالوجي په بیس باندې. او کومګه د هاست په بیس باندې واخلو، نو د هاست په بیس باندې هم دا د 3 ټایپس دي. مارفالوجي په بیس باندې دا دی چې بدی کې یو دا دی چې دا صحیح سرکولري پکې، ها دویم دا دی چې بدی کې راټ شیپی، دریم دا دی چې بدی کې ټیډ فول شیپی. نو دا یو د مارفالوجي په بیس باندې وو. اوس د هاست په بیس باندې هم د دې درې ټایپس دي. نو د هاست په بیس باندې چې دی هغه یو دی چې دی په کم هاست کې دی اوسېږي، دا د هغې په بیس باندې بیا اخیستی شوي دي. نو یو په دې کې یو دی انیمل وایرس او بل پلانٹ وایرس او بل
اوس انیمل وایرس دا هغه قسم دی چې هغه صرف په انیمل باندې اٹیک کوي او په انیمل کې ډیزیز کاس کوي نو دغه ته انیمل وایرس ویل کېږي نو دا د هاسک په بیس باندې دا یو قسم شو بل چې دی هغه د پلانټ په بیس چې هغه په پلانټ کې ډیزیز کاس کوي او بل چې دی هغه بیکټیریوفیج دی نو بیکټیریوفیج هغه وایرس دی چې هغه په بیکټیریا باندې اٹیک کوي او بیکټیریا کې ډیزیز چې دی هغه کاس کوي اوس دا زموږ سره د دې شیپس اوس د دې یو شیپس چې دا به موږ د سټرکچر سره وباسو دلته کې او دا سټرکچر چې دی هغه به شارټ کټ ډیسکس کو چې تاسو دا ښه وپېژنئ دې ځای پورې موږ ووایو چې دا شیپس دي نو هغه شیپس چې دی هغه اوس موږ ډرا کړل نو دغه یو شیپس اوس موږ ګورو چې دا څرنګه شیپ کې په کم شیپ کې نو موږ راټ شیپ وي نو راټ شیپ چې دی دا ټوبیکو میوزیک وایرس موږ ووایو چې دا وسای دا مثال دی نو دا راټ شیپ وي نو راټ شیپ چې دی دا داسې په یو راټ شکل کې یې داسې یو الانګیټډ یو اوږد راټ شیپ کې اوس به دې کې دننه دا ګرین کلر چې کم تاسو ته ښکاري نو دا پکې آر این اے فروټي دا پکې کایل آر این اے دا پکې داسې تاو شوی آر این اے چې دی دا به دې ځای کې داسې فروټي او د دې آر این اے نه غیر چاپیره چې دی تا دغه کیپسیډ چې دی دا ټچ شوي داسې یو سره او دغه پارټیکل یا دی پیګمنټ چې دی ته څه ویل کېږي دی ته کیپسیډ ورته ویل کېږي نو دا قسمه بیکټیریا دا قسمه وایرسز چې دی دغه راټ شیپ چې دی هغه په دې طریقې سره او دغه وایرس چې دی نو هغه په راټ شیپ او کایل آر این اے به دې کې دننه فروټي اوس بل راوند شیپ مونږ چې وي دا راوند شیپ ته یا دا چې دی نو سرکولر شیپ چې مونږ وي نو راوند شیپ وایرس چې دی د ایگزامپل کې چې دی مونږ هغه فولیو وایرس واغستو فولیو وایرس چې دی نو دا راوند شیپ ته اوس دا راوند شیپ ته بدی کې دننه بدی ځای کې دغه نیوکلیوټایډز پراته دا آر این اے بدی کې دننه فروټي او د دې آر این اے نه بهر دا کوم ځای چې دی دې ځای ته شیټ پته ویل کېږي دا په شیټ باندې مشتملي او د دې نه بهر دې سیټ ته چې کوم دا ممبرین تاسو ښکاري دغه یو فرده غونته کې ته چاپیره دغه ته ممبرین ویل کېږي او د دې ممبرین له پاسه باندې بیا دلته کې ګلایکو فروټینی هغه په مشتملي له پاسه دا بیا هغه پراته وي دا زموږ سره راوند شیپ اوس دا ځای ته ساري دا دې ته شیل ویل کېږي دا ځای چې دی دې ځای ته شیل ویل کېږي اوس ټیټ فول شیپ دی نو ټیټ فول خو موږ هر هغه سټرکچر ته وایو چې د هغې هډي لارج هډي او بیا پسې ډایرکټ ټیلي نیک پکې یا نه خو ډایرکټ پسې ټیلي په پښتو کې جنرال دا موږ وایو لکه موږ چې پښتو کې جنرال زموږ علاقایي دې ځای کې وته سمسوکۍ شکل وته ویل کېږي د چمچ په شانتي چې سر داسې الانګیټډ غټي او لاندې الانګیټډ ټیل پسې بیا لګېدلی نو دغې ته موږ ټیټ فول شیپ وته ویلی شو نو ټیټ فول شیپ چې دی په دې کې دې مثال چې دی هغه بیکټیریوفیج وایرس دی هغه بیکټیریوفیج وایرس چې دی نو د هغې داسې سټرکچر دی په دې طریقه سره هغه موجود دی چې په دې ځای کې دا چې کوم ځای لګېدلی دې ځای ته هیډ ورته ویلی کېږي او په دې هیډ کې دننه دا پروټین کوټ یا پروټین کوټ نه دننه په دې کې ډي این اے فروټي او د دې هیډ نه ښکته دا لږ ځای چې دی دې ځای ته نیک ویلی کېږي او د دې نیک نه ښکته دې ځای ته چې دی دې ځای ته نیک سره دلته کې دا ځای چې کوم ورکړلی دا کایل شوی چې دی تاو شوی ځای چې دی دا کایل سټرکچر نو دا ځای چې دی دا نیک شیټ ورته ویلی شي دا نیک چې دی نو یو شیټ چې دی هغه ته چاپیره شوی نو دغې ته نیک شیټ ورته وایي اوس د دې نیک شیټ نه لاندې دا کم پورشن چې دی دې ټول ځای ته چې دی دې ته ټیل ویلی کېږي دې ځای نه دې ځای پورې دې ته ټیل ویلی کېږي او په دې ټیل کې دا ځای چې کوم دی دا پلن غونته کې سټرکچر چې کوم دی نو دې ته بیس پلیټ ورته ویلی کېږي بیس فلیټ او د دې بیس پلیټ نه دلته کې یو داسې سټرکچر راوتی یو فایبر غونته کې راوتی دغې ته ټیل فایبر وایي دا شو او دا شو دې ته ټیل فایبرز وایي
او دا به دې ټیلز فایبر باندې چې دی به دې باندې دا بیکټیریا ته اټیچ کیږي او دا نیک چې کوم دی دا داسې لانګیټډ یو ټیوب غونته کې راغلی او په دې سره دا خپل ډي ان اے چې دی نو دا بیا دغه بل بیکټیریا ته چې دی دا انجکټ کوي. نو دا و نننی ټاپک زمونږ د دې ځای پورې او امید لرم چې ښه به پوه شوي یئ او د نیکسټ لیکچره پورې خپل خیال ساتئ. والسلام.